سلامونه دوستانو، امان مخلص یم. دا د مخلص پیکاک فارم مردان شیرګل. دا ریویز فیزن جوړه ده جي. دا سیالکوټ نه یو کس پیمنټ کړی دی، هغه ته اوس لیکو. دا چې کوم دی نر دی او دا مادي ده. دا به تاسو ته میلاویږي په مخلص برډز فارم مردان شیرګل کې. موبایل نمبر 0348 19 67 726. دویم نمبر 0313 90 81 397. که چاته کم قسم کې فیزن پکاري، تاوسان پکاري، تاسو ته په مخلص برډز فارم مردان شیرګل کې میلاویږي. د دې نه علاوه ریګنیک دی را سره، سلور دی را سره، ریډ ګولډن، یلو ګولډن، ریویز دی را سره او لیډیم ریډ. هر قسمه کوالټي فیزن کې چې کومه وي هغه تاسو ته میلاویږي په مخلص پیکاک فارم مردان شیرګل کې. کارګو به ان شاء الله آل پاکستان ته کیږي. که څوک فارم ته خپله وزټ کولی شي، فارم ته هم راتلی شي. د دې نه علاوه چې نور کوم دي هغه هم. السلام علیکم وروره، دا ستا ریویز پیزن جوړه پیک شوه. دا نر، دا ماده. دا چې کپل ټیل کې جوړه ده، کومه چې مې ته ښودلې وه هغه مې دله پیک کړله. اوس یې د سیالکوټ ګاډي له ورکوم. د دې نه علاوه چې باقي کوم فیزن پکار دي موږ سره پاتې دي، چاته هم پکار دي، هغه تاسو ته میلاویږي په مخلص برډز فارم مردان شیرګل کې. هغه را سره ویني جي. ریویز دی جي. باقي دا نر دی، یو لاندې نر دی، دا دوه ورسره مادیانې دي. دا باقي دي، که چاته هم پکار وي وزټ به کوئ مخلص برډز فارم مردان شیرګل ته. یلو ګولډن، ریډ ګولډن او ریګنیک چې کوم دي هغه را سره دا دي. دا به تاسو ته ټول میلاویږي په مخلص برډز فارم مردان شیرګل کې. هغه سلور دي، هر قسمه کوالټي را سره د ټیم کې اویلیبل دي. والسلام.